دلتا مونږ سره یو څه معادلې راکړل شوي او په هره معادله کې مونږ سره یو یو نامعلوم یا مجهول دی. دلته مونږ سره خانه خالی ده، دلته سوالیه نښه ده، دلته دا شکل دی، دلته الف دی، دلته بی، او دلته ستوری. تاسې ویډیو ودروئ، د دې هر یو ځواب را پیدا کړئ چې دا هر یو څه قیمت لري. ښه، مونږ راځو دلته. اول دا حلو، درې ضربې کوم عدد مساوي کېږي له دولسو سره؟ نو مونږ کولی شو چې د درېو حساب پیل کړو. درې ځلې یو مساوي کېږي درې سره، درې ځلې دوه مساوي کېږي شپږو سره، درې ځلې درې مساوي کېږي نهو سره، او درې ځلې څلور مساوي کېږي له دولسو سره. نو زمونږ په خانه خالي کې به څو راځي ځواب؟ څلور ځواب راځي. راځو دلته. دلته وایي چې سوالیه تقسیمې څلور مساوي کېږي له شپږو سره. نو دا عین همداسې دی لکه مونږ چې وایو سوالیه مساوي کېږي له څلور ضرب شپږ، یا مونږ لیکو شپږ ضرب څلور، کوم چې بېرته مساوي دی له څلور ضرب شپږ سره. مونږ راځو د شپږو حساب پیل کوو. نو شپږ ځلې یو شپږ کېږي، شپږ ځلې دوه دولس، شپږ ځلې درې اتلس، او شپږ ځلې څلور څلېرېش. څلېرېش نو مونږ وایو چې دا مساوي شو له څلېرېشتو سره. نو مونږ لیکو چې سوالیه مساوي ده له څلېرېشتو سره. دلته راځو. دلته مونږ ته وایي چې څلور پنځوس مساوي کېږي نه ضربې دغه شکل سره. نو د دې شکل عدد به څو وي؟ راځو مونږ د نهو حساب پیل کړو. مونږ وایو چې نه ځلې یو نه، نه ځلې دوه اتلس، نه ضربې درې، یا نه ځلې درې وویش. ګورې مونږ هر ځل نه نه ور علاوه کوو. نه ځلې څلور شپږ دېرش، نه ځلې پنځه پنځه څلوېښت، نه ځلې شپږ څلور پنځوس. نو مونږ وایو چې نه ځلې شپږ دا مساوي شو له څلور پنځوسو سره، مساوي شو له دې سره. نو دلته دا شکل هم مساوي شو له څو سره؟ نه ضربې شپږ مساوي له شپږو سره. اوس راځو دلته. نه مساوي دی الف تقسیمې اتو سره. نو که چیرې الف تقسیمې اته مساوي کېږي له نهو سره، نو مونږ وایو چې نه ضربې اته دا مساوي کېږي له الف سره. که چیرې مونږ الف په اتو ګروپونو ویشو، په هر ګروپ کې مونږ سره نه نه غړي پاتې کېږي. نه غړي ضربې اته ګروپ، دا به بېرته مونږ سره مساوي شي له الف سره. مونږ راځو د نهو حساب پیل کوو. ښه، دلته مونږ تیار د نهو حساب پیل کړی. اوس ورته رسېدلی نه په شپږو کې، نه ځلې شپږ څلور پنځوس. اوس راځو مونږ وایو چې نه ځلې اووه مساوي کېږي له درې شپېتو سره، او نه ځلې اته مساوي کېږي له دوه اویاو سره. نو راځو دلته مونږ لیکو چې نه ځلې اته دا مساوي شو له دوه اویاو سره، کوم چې دا معنا ورکوي چې الف مساوي شو، الف مساوي شو له دوه اویاو سره. نو چې الف مساوي دوه اویا شو، مونږ وایو چې دا معادله زموږ مساوي کېږي نه مساوي ده له دوه اویا تقسیمې اتو سره، کوم چې بیخي سمه ده. ځکه دوه اویا تقسیمې اته نهه کېږي، او نه ضربې اته مساوي کېږي له دوه اویاو سره. ب مساوي کېږي شل تقسیمې پنځه. نو شل تقسیمې پنځه کوم عدد کېږي؟ دې لپاره څو لارې دي. مونږ دا داسې لیکلی شو چې پنځه ځلې یا پنځه ضربې ب دا مساوي کېږي له شلو سره. نو پنځه ځلې کوم عدد مساوي له شلو سره دی؟ د پنځو حساب کوو. مونږ لیکو چې یو ځلې پنځه، پنځه ځلې یو پنځه راځي، پنځه ځلې دوه لس راځي، پنځه ځلې درې پنځه لس راځي، او پنځه ځلې څلور شل راځي. نو لیکو چې څلور ځلې پنځه دا مساوي ده له شلو سره، شلو سره. نو ب مساوي شوه له څلورو سره. نو لیکو چې څلور مساوي کېږي شل تقسیمې پنځه. څلور مساوي کېږي شل تقسیمې پنځه، همدارنګه څلور ضربې پنځه مساوي کېږي له شلو سره. ستوري ځلې دوه مساوي کېږي له څوارلس سره. نو مونږ سره سوال پوښتنه ده چې څو ځلې دوه مساوي کېږي له څوارلس سره. مونږ د دوه او دوه حساب پیلو. دوه څلور شپږ اته لس دولس او څوارلس. مونږ څو ځلې دوه جمع کړل؟ یو دوه
دري سلور پنځه شپږ اووه اووه ځلې دوه مونږ سره جمع کړل، مونږ ته څوارلس په لاس راغی. نو مونږ لیکو چې اووه ضربې دوه یا اووه ځلې دوه مساوي کېږي له څوارلسو سره. نو دې سره مونږ ویلی شو چې دغه ستوری دا مساوي دی له اووه سره.